يونت سيستم باندې موږ باس کو ها صحیح ده کنه يونت سيستم بوس وا يونت سيستم موږ به وایو کنه يونت سيستم يونت سيستم څنګه یې يونت سيستم ها يونر سيستم سونه دي بدر دشته کا څنګه نمبر 1 اف پی اس او نمبر 2 ایم پی اس نمبر 3 سی جی اس ٹھیک شو کنه اوس په دې باندې په ډیټیل سره ځکه خبره کوم چې تدې څه مطلب شو تدي مطلب شو فوتو پاوند سیکن سمات دمی شو فوت پاوند سیکن او تدي میتر کلوگرام سیکن او تدي اور پسی سمات دمی شو سی جی ایس او سنتی میتر گرام او ग्राम सीकन सू सिस्टम इश्वे वाज द एफपीएस सिस्टम मुंबा कम सिस्टम कार को उदलता मुंबा बूट पाने कार को गा ना और सजीब खबर दे कार पर फुट को और वजन यो बसे की दे जमुन वजन बसे की दे किलोग्राम की दे अब हिसाब बसे को पर बूटन को और टेन खोजो बसे कंडो दा खोजो सही दे نو دا به کوم سیستم دی زموږ دا نو دا موږ ځان لا سي لکه د دې نه په کار خیال نه نو زموږ په امریکن ډیویژن کې ځکه فوټ پاوند سیکنډ وو اف پی اس سیستم ځکه چې دا برتانیې حکومت سره دا هغه دا کړو لکه دی صحیح شو کنه صحیح کړو منلې و کنه دا سټیټ خیال نه سواد سټیټ او دا منلې و نو دلته بیا څه چلو اف پی اس سسٹم بند کی چلی رہی نو اس پتہ ہے جی مو خود چا دگی دسا دا پون پا بارے کی خبر اندا ہوری دل نو مون گیا تا تو یا تا جی د سیر کانے بدی چا دگی ہوری دل یا دا پون دا دا یونٹ نو صحیح شو سیر مولا را کا او دو سیر مولا را کا او سلو سے خیر نہیں زکہ جی سلو سے یو درش یو ان ہزار کلو گرام شی اگر سیر جی بوتا مون گئی نو زمون گا فوٹ پاؤنڈ سیکنڈ ہو کنو و زم با کانی باندې با سواد هغه دغه وکړه قلا به وکړه مو وکړه نو به بالکل او کنه و به سواد قلا به وکړه سیر کار باندې باغه وو نو زمونږ سیستم فوټ پاوند سیګل کې عمر بیا چې پاکستان کې مرچ شو کنه چې مرچ نو پاکستان کې څه څه اوسو ام کے اس سیستم نه ها میټر کیلوګرام سیګل نه بګي صحیح شو ا دابل سینٹی میٹر گرام سی کنده دا ډیر وړی کای دا بیا خیال دی دا وړه کنا صحیح شو دا میټر چې دا بیا فوټ نه غټی پس سینٹی میټر به فوټو نه فوټو نه بس بیا میټر دی صحیح ده کنا دا غټ یونټ ته ام کے اس سره غټ یونټ ته نو با ډیر کار په لګ زه کی هم رات لې شي لگا صحیح ده کنا په میټر کې چې کې خیال دی لکه زما 3 فوټ ما یو لاینا را ډرا کړه دی نو 3 فوټ ته 3 میټر هم ویلې شم هغه ته ویلې شم 3 میټر وته ویلې شم خو 9 فوټ وته نه شم ویلې ځکه چې بیا د کی اوري دا خبره ده نه نو موږ به کار چې په دې سیستم باندې ځان پو ها بیا موږ سوال یو چې دا خبره هټی شو دا خبره ټیک شو اوس موږ څه کوو دا فوټ څنګه لګیږي کی فوټو دلی کرا کی او انچ پر ائی ایم باندې کرا کی یعنی 12 فٹ 10 انچ سونا 12 فٹ 10 انچ دا یو طریقہ ده خجی 12 فٹ 10 انچ صحیح شو غره موږ څنګه چې تاسو ته نه کړو نو په 12 باندې زه لا پاس یو کامونو کوم د فٹ وای او چې دی خو دې راشه ما په 10 باندې ډبل ورغو ما غیر سوې انچ وای صحیح شو نا خبر به یاد کړه د دې نه کې وره سنگل چی
فوت دي صحیح شو کنه دا د موږ سره شو دا فوت او انچ صحیح شو کنه بدی باندې بیجنګلوی بدی باندې کیږي ها اوا خجی اوس ور پسې زمو ساده میټر نو زکه چې دغه 12 میټر لیکه 12 فوت غټه 12 میټر فوت نه میټر غټه ما میټر 12 36 نو فوت نوم زه ولاړه خبر 12 میټر 12 سره خلک سره کی ام لیگی خواه یا وزر اغرد ام لیگی باره یا صحیح شو کنه 12 میتر وز کتا او گولی کنه یو میتر کدری فوت ایگی 3.2 دو اٹ یا 3.2 اٹی لکه دا پود نبی کسی وای نو 12 میتر ما ولی کو خو کچر دکی زمان سر ویلیو 12 فوت یا 12.5 راغ لگنا نو مطلب داره چې 12 میټر او 500 ملی میټر 1000 ملی میټر څو نشي یو میټر شي کنه 1000 ملی میټر یو میټر شي 500 به نیم شي نو دا داسې شي 500 میټر به نه لګم دلته 12.5 ام بری کم غره ها مطلب دا چې دا ویلو ډیسیمل ده دا ډیسیمل ویلو ده ها نو دلته کې سپریشن نشي ورکولای چې هر ځای مې 12 میټر او 500 سنتي میټر که تاسو په دې روټ کې خیال کړئ کنه روټ په باره کې کنه دا رول آر ڈی لیکلی صحیح لیکلی آر ڈی 1 لیکلی خیال دې مطلب دا چې ریډیوس ډیسټنس 1 یا آر ڈی لیکلی 0 پلس ڈبل 0 دا دا هو ویلیو یې ښه نو 0 پلس ڈبل 0 مطلب دا چې سٹارټ واغسته شو دې ځای سٹارٹ واغسته شو د دې ځای نه سٹارټ واغسته شو اوس په سچلو کې ورپسې یو سټیشن راځي 0 پلس 25 25 میټر شو د بیا ان سو ان دی رواني بیا به دې یو ځای راځي چې 1 پلس 0 0 شي ما دا بیا خبره کې نه راځه واوري صحیح شو نو دغه څه په اړه شندې غواړې ښا دا ان کیس سسٹم نه رزکا سے پریشن ولا بدی باندې ور کرایا صحیح شو کنا و سینٹی میٹر گرام سیکنڈ سنگ لکھنے کی سینٹی میٹر سی ایم لکھ لے کی لگا 12 سی ایم دس لکھ لے کی زیادہ تر ہے صحیح شو کنا نو کچھ تے کہ سینٹی میٹر 12 سینٹی میٹر تقریبا خا نو جو 12.5 سینٹی میٹر نو هغه بیا څنګه لیکو مونږه 12.5 او دغه په سره 5 نو دا ویلیو هم بډی سیمل کې ده ها دا د باندې لګا نه بډی سیمل کې ده فوټ په دې جدا لیکي فوټ په انچ ته اړول شي صحیح شو بل خبر مونږ دا کړو کنه چې را په دا فریکشن دا بډو ته مور روان دي نو کبټو تم لاړو کنه مو چې د بټي وای فریکشن ها 10 ای 1/2 سپریشن په ماینس ته او 1/2 او انچ نشان دی بل پاسه ها مطلب دا چې 1/2 به جدا نه لیکي او 1/2 دا بټي هغه 1/2 دی لاندې باندې او یا ته د سیم لیکل شي 10.5 انچ صحیح ها او کته بالکل هغه دغه برابرې نو بیا به 10 ای 1/2 لیکي ها دا صحیح ویلی بدی سی لیکلی گی خواہ ہا پوائنٹ بزی مائنس نشان برا دی مائنس دیا دی سپیریٹر ہوئی بیا پا دی زی صحیح شو گنا دی دی سوئی ہو سو سپیریٹر دی دی بل سپیریٹر دی دو جنے دا لکا بٹی چی دی دا گا نشان مطلب ہی جائی چی دس سے 1/2 صحیح شو گنا دا فریکشن ویلیو شو صحیح دا دی دا منگا سوا یو یونٹ سسٹم صحیح شو گنا یو زانوس پا دی بانے پوکی جی انگل ستا ہوئی انگل انگل پریسیشن وتم پریسیشن مې دسه نه صحیح شو کنه لکه څنګه چې مونږه دلته کې ودی 73 درالو کنه او یونټ سیټینګ مونږه راو غستا دلته کې لینت خبره سو د لینت خبره وایني دا لینت او دا اس انگل دی نو د لینت هغه خبره مونږه وکړې خو پریسیشن به راغې د لینت پریسیشن به راغې لکه دلته ارکیټیکچر دی نو زموږ سره سکیل ورکړی دی او که دلته کې ډیسیمل دی نو بیا پریسیشن ورکړی پریسیشن مسمت دی
د پریسیژن مسمد دی د دی ویلیو دغه کی وای دغه بټه پریسیژن څه مطلب دی د زمونږه راوند فیګر غواړي لګا مطلب دا چې ستاسو اشاری نه اخوا سو انځي بکار دی د لینت پریسیژن ورګه د لینت پریسیژن پریسیژن جره د انګل می ښه نو د لینت پریسیژن مڅ شي کته چې د کی پاپو فوټونه کې لګي هو په فوټ کې ګلګي نو سکیل به وکړي 1 اور 2 انچ 1 اور 4 اس بیا سا ریکوایرمنت په کبډي سیمل کې مطلب ساده چې سپر دی سپر خو یو میټر شو لګا اشاری سپر جو سرور کې دو نو مطلب دا چې 10.5 پورې ریکل کولای شم د پریسیژن شو نو 10.5 ڈبل 5 زری کوم نو هغه د پاره بیا کم پریسیژن زرا نه کزم دې اشاری دې اخوا تا زګ دا ویلیو 1000 شي نو اخوا دا ویلیو بدلیږي دې څه کنه نو موږ دا اشاری نه اخوا بیا څه پکای پریسیژن نه لري پکای دې خار دې سم نه لري درې پکار دې ټیک شو نو دې مطلب بد خي وز دا پریسیژن نه نه صحیح شو کنه دا پریسیژن نه دې په انګل کې بده څنګه په انګل کې مطلب دا راکته چې 45 ډیګري پر راوند فیګر کې روانه چې زه دې 45 ډیګري ورکم نو بیا یو زیرو صحیح دی لکه 1 2 3 4 هو واستې نه زه په اشاریو کې باور کوم یو اشاری دې روانه 45.5 صحیح شو کنه نو کته چې انګل زه په 2 زیرو نه ګور کوم نو خیال دې نو ته بیا اشاریا ډبل زیرو را لې صحیح شو کنه شو نو دا زموږ سره انګل پریسیژن شو ها پوه شو وسه نو دا لینت پریسیژن او دا څه دی دې موږ سوال یو دی دا یونټ سیستم دی دا چې بده خبره ده نه پوهیږي کنه نو دا یونټ سیستم په اډوکیټ کې سوال کوي په ماشين کې به سوال کوي چا دا په بوټ سوال کوي په پاره به سوال کوي په پرچې کې به سوال کوي په موبایل کې به سوال کوي چې ته به نه پوه پوه یونټ سیستم باندې پوه شي بده خبره کنه څه مشکلات وګشتي زاتو کېټ 73 تر هغه له ماټو کېټ 73 تا خبره زه په ارکیټیکچر کې کومه خبره څه کومه په ارکیټیکچر کې کومه نو مالا په کار دلته کې سدي وسو لکه زه چې ارکیټیکچر لا په اف پی اس کې ځان سیټینګ کوم نو دی ټمپلیټ ته برازمه دلته به زه ګورم یو دا څه خبر دی ها وسې شو یو خبر بل رااله په دې کې زمونږ یو پاتې شي دا دی سیستم ته سوي او دی ورپسې سیستم ته سوي دې سیستم ته سوي ا دې ورپسې ته سوي دې ته وای امپیریل سوي وتا امپیریل دې ته سوي امپیریل سیستم ټیک شو غنځي دې ته امپیریل ا دې ورپسې ته سوي دې ورپسې ته وای ته سوي میټریک وته وای سوي وتا دې ورپسې ته وای تا میټر دا امپیریل سیستم دی دا څه دی نو تا ته چې اکثر څوک یې را زموږ یو ډرینګ جوړول غواړي دا به دا پوسو کې زګر او دنیا ده تا به چې دکې فری لانسینګ باندې شروع کړی نو تا به دا پوس کې چې امپیریل باندې به کار وکړ په میټر یا سارا ډرینګ په امپیریل کې او په فوټونه کې په میټر کې کیلوګرام غره وزن دی ها صحیح ده نو زموږ سره سره دا امپیریل او میټر ها نو زه به بیا دلته خیال کوم کله چې زه سیول تری رو کلاو کما نو ما تا دلتا کی سوئی دیسی ری کلے امپیریل مطلب دا چی سیول تری رو دیکھلے پا امپیریل کی اپا میٹرک کی کدا پا امپیریل کی کار کئی نو خبری بٹو لی با فوٹو لی کی نو امپیریل کلاو پوشی دیس ما پا امپیریل کی کلاو کو خا یو این انٹر دلتا ہو گو رہا ہر سر ڈیسی مندی خدا سر ہی کلے رہے فیٹ دا ڈیسیمل فیٹ ته مطلب دا چې دا ویلیو څه ده چې شي دا نو تبه وي دلته کې دي مطلب دا چې تبه دلته کې دي ویلیو نو ورکې چې لکه لاین مارا واغستو دا لاین شو لاین ال می انډر کو صحیح شو او دې طرف ته یو سټریټ لاین د پاره ارتو نوران کوم ها په دې ځان بو کوي زما چې یاره 4 فوټو 3 انچ دې یو ازه کله انټر کوم نو دیو داس ریڈ سرکل دې را دا وګورم شو وای دا څه ویلیو دا به وی ګنا
زي ما نه 3 انچ دغه ته وره د مطلب خو راځي 4.25 په ډیسیمل کې دې سم مطلب ده 4.1 وایې راستې وی صحیح ښه کنه دا لاین نه راغله 4.25 لاین ما دراو نو دا د سره وځنه چې دغه کې یونټ سیټ اپ څنګه وو په ډیسیمل کې وو زي ما دا په ارکیټیکچر کې کا اوس په خزر ویډیو او دلته کولا چې کم سکیل لاله خو دا بوله انچ کې سبا کې وزا دې مچ یرا 4.25 پر والا وزا 4.25 باندې لور کو دغه 4.25 ته مطلب دې انچي دی دا انچي دی اوسه اسې مې پرې خو دې انچي نو زه بس ګور یو لاین راک مچ 4 فټ 3 انچ انټر ویل یو واغسته کنه وزې پوسې به خبره وایي په دې طریقه کا په دې سیمل کې دې کار کول دغه طریقه دا او په بونې کار کول دای ته فوټ نشانه بیا ورکه پټی سیمل کې کدی کار پټی سیمل فیلډ کې کار کوو بیا ورکه فوټو نشانه نه ورکه ډایرک پوینټ دا پوینټ با خو تاریخه او اکثر خلک وایي کنه پیته کولاو کی وایي سرجی وایي 3 فوټو 10 انچو 3 فوټ 10 انچ سونه وایي 3 فوټ 10 انچو دا ویلی تا ته وایي 3 فوټو په پیته کې 10 انچ خدا سیب تا ته اسانی د پاره خبره کوي وایي سرجی 3.10 سوي 3.10 وګړه غلطي وکړه کوي نکړه ما چې 3.10 ولي کو اوس ګور د دین اوریجنل ویلیو سره ځي خا چې 3.10 تاړه 3 په خپل ځای نه خدای 10 په بابا تقسیم کوم 10 می سکو ډیواید مکو بابا را باندې از ایکوال ټو دا ډیواید بای 12 صحیح شو کنه نو زه به سره اوس چې نو کوم از ایکوال ټو دا لکه 3 is equal to 3 جمع دا ویلیو سبا کارو ویلیو دا ویلیو مونتا سبا کارو سر جی 3.83 اب آغا مونتا سو گی 3.1 3.10 ہی ہوئی خواد 3.10 ہوئی اگر دغا کی راگ ہے ڈیسیمل کی آو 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 نو دل دیکھا خدا ڈیسیمل ہونا ناگے مطلب سر 3 فٹ و 1 انچ کنا او دلته کې څه مطلب دی 3 فټ 10 انچ نو غلطي وکړه کوي نه کړه چې دا ته زوږدي شي وایي ته به سوچ نه کې فکر نه کې خو به دې بده خطا لیکلی کنه بالکل نو 3.10 نه یاد ساتي چې په فټ کې کچه ته لس انچ وي نو بیا به موږ دا 10 او 11 بار دا کیسه به موږ چیرې ها خو په فټ کې 12 انچ دي صحیح شو نو دا 0.1 مطلب یو انچ نشي کېدی 0.1 مطلب یو انجن شي کېده دی له په بار کې زره ورته 1.2 انچ ستاسو را یو انچ ته سره برابر دی دا 0.1 سره ته سره برابر دی 1.2 انچ برابر وو شي کنه نو دې کې به خیال کوو صحیح ده دا زموږ سره یونټ سیستم غو دې مونږ نه پوهیږو مونږ سره مخ ته تللی نه یو دا زموږ قدم دی ها ټیک شو خیره مونږ دا خبر وکړه کنه هم دا ټاپک په ختم شي په دې ځای باندې نو یونټ سیټ اپ نظر أغله وم کنه ما دا په ارکیټیکچر کې ځان سره غسته 1/2 د دې 1/2 په کې څه مطلب دا 1/2 په چې کومه ویلیو زی هغه مونږ د لیکا دا 1/2 په چې کومه ویلیو زی هغه مونږ د لیکا مطلب دا چې ما دې سه لاین را کړل دا دې ځا ډایمنشن ګورم صحیح ګورم ډایمنشن اول بزرا شمه کنه ڈائمینشن سیٹنگ بو کما دلته کې ارکیټیکچر اول ته 1/2 وو کنو ټیکس ته سایز بدل کو دی بدل کما نه هنجي به کا سه پیزان بو هغه ها اوس پته چې تاسو بس سپیډ ګلاړې خدا مون بار بار کو ڈی اے ایل لا والا سره والا ڈی اے بیسلی ګلاړې 5 انچ زه مې هر دې یو ویلیو لاله راکا چې هغه کې بټي راشیو اسې مې یو لاین راکو داسې چې کومه دا سوې 4 فوټو 4 فوټ 7.2 انچ صحیح شو کنه زه اوس دا یونټ سیټ اپ بدلوم په دې کې ځکه کوم زما نه دا سکا 1/4 صحیح کا 1/4 ویل یو ال بل دې یا که شان دې روانه ده دا 1/4 پورې چې سم راځي کنه دې موږ لا قوی دی را کوي دې ترا شو سو ډایمنشن سټایل باندې چل دا 0 څه جوړ وکړو سالي سدي مونږ د سکو
او دا 0.5 نه ببره ده د راوند فیګر راوسته اته انجی ودری ده نو دا اکوریسی ټیک نه ده دا اکوریسی څه ده دا ټیک نه غلطه ده چل تم دي سیونه کی خامخا تعالی په فریکشن کې بکار دی ویلی زګه دا ته نیمه انجه سی واکو دا زګه دی نیمه انجه سی واکو نیمه انجی له 300 400 500 وزره ورکی کنه دا غنه پوره ګوټوار جوړی که یو ګوټ تیم جوړ شي یو ګوټ په 5000 روپے وګنا نو هو نقصان ده خیال دې کنه نو د نیمه انجی 24 چې نیمه انجی راغونډه کې دا یو ګوټ شي نشي کله شي نو دا ویل استاد را سوف وګورئ دې نو دا به سکه بیا دې کار کړل نو خیال وکړل ته ښه او شو به خبرو سم مسله خو نشته انشاء الله